سلام پړند کول سره کامران میری متاثر ابولم له خورشید څخه د سهار د 9 بجو خبر نوته د کندوز په مرکز کې د افغان ځواکونو په عملیاتو کې د دولت وویش وسلوال مخالفین چې 15 پکې قومندانان دی وژل سول او یو لسنوري چپیاندی د کندوز امنیه قومندان وای د عملیات 13 ورځ د کندوز خار په کنم سیمه کې تر سره او یو شمیر وسلی هم د افغان ځواکونو لاس ورغلی دي د نموړي په نه په دین خطو کې چې دمګړی هم دوام لري یو هاموی ټانک دوه رینجر موټر امبولانس او یو هایلاکس موټر چې له دې وړاندې د دولت وسلوال مخالفینو لاس ورغلی و هم ویجاړ شوی دي از طرف نیروی امنیتی اقدامات ویژه خوبی صورت گرفت در منطقه کنم که الحمدلله و خوشبختانه عملیات موفقانه به پایان رسید. در این عملیات تعداد دشمن 27 نفر کشته 11 زخمی یک امبی در گرفت دو رد رنجر بود یک امبولانس و یک موتر ایلکس از اونا عریق شد و دو دستگاه مخابران به دست آمد و در امروی دمی کرد. د ملي والي حکومت جای رئیس په چین کې د روسي لومړي وزیر سره په لیدنه کې له ترهګرۍ سره پرګړې مبارزې ټینګار کړې. ښاغلي عبدالله په دې لیدنه کې ویلي دي کابل او مسکو په ځینو مواردو کې له یو بل ډول ننګونو سره مخ دي چې اړتیا ده څو دواړه هیوادونه په دې اړه سره په ګډه مبارزه وکړي. په دې لیدنه کې د دواړو هیوادونو مشرانو د افغانستان او روسیې د اړیکو پر پراخوالي هم ټینګار کړی او ویجای رئیس د کابل او مسکو ترمنځ د اقتصادي اړیکو د پراخوالي غوښتنه کړې. بلخوا د روسیې لومړي وزیر په وروستیو کلونو کې افغانستان د روسیې ستراتیژیک ملګری بللی او زیاته کړې ده چې روسیه غواړي په افغانستان کې پر سته اقتصادي موقعو کار وکړي. لبل لوري اجرایه مشر په چین کې د شانګهای د ناستې په څنډه کې په بهرنیو چارو کې د هند د دولت له وزیر سره وکتل. د اجرایه ریاست خبر پاڼې د معلومات پر بنسټ په دې لیدنه کې چې 13 ورځ ترسره سوه دواړو لورو د دوه اړخیزه اړیکو د پراختیا د ګډو ګواښونو په وړاندې د مبارزې په سیمه کې له اقتصادي موقعو څخه سمه ګټه اخیستنه لکه د چابهار بندر له ترکمنستان څخه د ګازو لیږد او د درلالام زرنج د لارې د بیا رغونې په اړه خبرې وکړې. یادونه ور د چې د ټاپي په نامو د غازو د نلیکی پروژه د ترکمنستان افغانستان پاکستان او هند ترمنس دوه ورځې وړاندې پیل شو چې افغانستان به له یادې پروژې څخه د 0.6 میلیارد متر مکعب غاز ترلاسه کړي او هر کال به افغانستان ته د ترانزیت په نامو 400 میلیون ډالر هم ورکړي شي. امریکایي ځانګړو ځواکونو د هلمند ولایت د سقوط څخه د مخنیوي په موخه پټ پوځي عملیات ترسره کړي دي. نیویارک ټایمز د افغان امریکایي سیاستوالو له خولې چې نه یې غوښتل نمونه یې په ډاګه لیکلي چې په دې عملیاتو کې د امریکایي ځواکونو ګډون ته جدي اړتیا لیدل کېده او د دې برسیره چې په هلمند کې له هوایي ځواکونو ګټه اخیستل سوې د افغان پوځ ځانګړو ځواکونو هم په دې عملیاتو کې ونډه اخیستې. د ټاکنو نړیوال ملاتړي بنسټونه د غوراوي کمیټې د چارو په پیل کې ستا ځنډ ته اندېښمن دي. د ټاکنیزو ادارو د سمون کمیسیون رئیس شاه سلطان حاکفي د دې مطلب څرګندولو سره خبرداری ورکوي چې د دې کمیټې د چارو نه پیل به د ټاکنو خپلواک کمیسیون جوړښت او د ټاکنیز مهالویش اعلام له ځنډ سره مخ کړي. ښاغلی حاکفي له حکومت څخه غواړي څو د غوراوي کمیټې چارې زر تر زره پیل کړي. او په هیواد کې یو شمیر کوچني او منځني ودانی شرکتونه له رکود سره مخ شوي دي. د افغانستان د ودانی شرکتونو ټولنې مسؤلین وایي په هیواد کې سیاسي خراب وضعیت او امنیتي ننګونو د دې لامل شوي څو د امریکایي پوځ د مهندسۍ برخه او یو ډیر شمیر مرسته کوونکي بنسټونه خپلې ټولې پروژې په افغانستان کې وځنډوي چې د کړنې کورنۍ ودانی شرکتونو ته ډیر زیان اړولی دی. د امریکای د پوز د انجینری برخې د آسیا پراختیایي بانک او نړیوال پراختیایي بانک هغه ادارې دي چې په تیر شوي یو کال کې د یو میلیون ډالرو په ارزښت پروژې درولې دي. د ودانیزو شرکتونو مسؤلین وایي یادې پروژې په هیواد کې ناسم سیاسي وضعیت او امنیتي ننګونو له امله درېدلې دي. امید است که بعد از این حکومت سر پروژه اقتصادی ساختمانی سر از یا کار کنن و که به ای که بسیار کمپنی ها ورشکست هم شده بسیار کمپنی ها نفرهای خود جواب دادن. ودانیز برخه په وروستیو کلونو کې د زرګونو تنو د کاري موقعو لپاره یو ښه ادرس و خو اوس چې یادې پروژې درېدلي او زیات شمیر کسان هم بیکاره شوي. هر شرکت ساختمانی عضو یک موقع هستن به هزارها کارگر داشتن 2000 3000 کارگر داشتن در یک پروژه خود 500 1000 بنال او پروژه که معطل شد از جامعه جهانی یا خودشان پروژه معطل است بنال یا کلگیزی بیکار شد که یک صدمه بسیار زیاد است بر اقتصاد مملکت.
بلخوا دوی د امریکای د پوز د انجینری له برخې غواړي چې په افغانستان کې نیمه کاره پروژې د بشپړې کړي څو تړون کوونکي شرکتونه زیان ونه ویني. هیره دې نه وي چې په اوس وخت کې په افغانستان کې 2500 ودانه شرکتونه شته دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا د الله په امان.